محترم مسلمانانو دا وظیفه تاسو خامخا وکئ. دا د عرفې دا ورځ تاسو وپېژنه چې عرفه کله ده. عرفه وایسته زمونږ عرفه کله ده، له سعودي عرب عرفه کله ده. نو دا خبرې تاسو واورئ، په دې ځان پوهه کئ. او چې کله تاسو پوهه شئ او بیا پکې دا بهترین اعمال هم وکئ، کم اعمال چې د عرفې سره منسلک دي، د هغې سره پیوستوالی لري، د برکت وظایف دي، د برکت اعمال دي، نو هغه ورسره تاسو انشاءالله وکئ. نو الله جل شانه بس تاسو تمام حاجتونه هم پوره کړي. الله جل شانه به ورسره ستاسو ضرورت، مقاصد، د زړه حاجتونه، د زړه من چاحت انشاءالله ټول په ټوله به الله تعالی پوره کړي. خو د عشرې ذوالحجه د هغې نه پیدا موږ څنګه چوتو او دا ورځ کله ده، دا خبرې تاسو واورئ. انشاءالله په دې عمل وکئ او په دې 10 ورځو کې کم اعمال ضروري دي چې انسان وکړي کی. او دغه عرفه چې کومه خاصه عرفه ده زمونږ، ځکه موږ چې په کوم ملک کې اوسېږو نو هغې ملک له به اعتباري، چونکې موږ پاکستان کې یو، نو پاکستان عرفه کله ده هغه تاسو زه ویم. د سعودي عرب عرفه کله ده نو په هغې هم ځان تاسو خبر کړئ چې د هغې عرفه او زمونږ عرفه منځ کې دی کې فرق څه دی او دا به څنګه مو تاسو مناوو ده او څنګه د دې طریقه کار دی. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ډېرو معززو محترمو قابل قدر مسلمانان رونو خویندو، هغه مسافر کم چې بهر وطنونو کې، نو دا خاص عملونه تاسو انشاءالله وکئ، په دې عمل وکئ. انشاءالله الله جل شانه برته بقایا زندگی اسان کې، بقایا زندگی او د صحت او د عافیت والا وګرځولی شي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ډېرو معززو محترمو قابل قدر مسلمانان رونو خویندو، هغه مسافر کم چې بهر وطنونو کې ژوند کوي، الله تعالی دغه مسافر هم ډېر خوشحاله کړي. دغه مسافر د الله تعالی په عافیت سره راوستلی کړي چې کور کې دوی هم اخترې منو کړي، او د چا چې اخترې بهر دي مسافرۍ کې دي هغوی د الله تعالی ډېرې خوشحالۍ نصیب کړي. محترمو نن زمونږ خاص عمل او خاص ټاپک هغه دغه دی، د یوم عرفې دی چې عرفه وایسته. عرفه زمونږ کله ده، په عرفې کې څه کول پکار دي او د عشره کې څه کول پکار دي، دې نو پیدا موږ څنګه چوتوو. نو عرفه اصل کې محترم مسلمانانو زمونږ عرفه چې کومه ده که نه، چونکې زمونږ د شورو په ورځ اختر دی. شورو بودو صحیح شو که نه، شورو بودو موږ ورته شورو هم وایو، بودو ته په اردو کې وایي. او زما خیال دی په دغه کې ورته په هغه کې پنجشنبه وایي، کو چهارشنبه وایي، چهارشنبه ورته وایي، چهارشنبه افغانستان والا ورته چهارشنبه وایي. ها چهارشنبه یا بودو یا شورو دا زمونږ اختر دی. سعودي هم زما خیال دی د چهارشنبې په ورځ، د شورو په ورځ اختر دی د هغوی او زمونږ عرفه په یو ورځ ده. بعضې خلک وایي عرفه هغې ته وایي لکه زمونږ دا نادان مسلمانان چې سعودي عرب کې بس د هغوی عرفه ده او دغه یوه عرفه ډیری ته وخیږي او دعاګانې وغواړي. نه، د هر ځای خپله عرفه وي. ها عرفه دغې ته نه وایي چې بس هلته غونډۍ ته وخته او بس دغه یې وکړه، قرباني څوک کوي یا حج له څوک تلي. عرفه هغې ته وایي محترمو چې تاسو په کوم ملک کې اوسېږئ، د اختر نه یوه ورځ مخکې چې کومه ورځ ده د عرفه وایي. دا ډېره د فضیلت او ډېره د برکت والا دغه ده. نو په دې کې مفتي تقي صاحب دامت برکاتهم العالیه څه وظایف ښودلي، څه اعمال ښودلي دي چې دا کوم انسان وکړي انشاءالله الله تعالی به دله ډېر برکت ورکړي. ها دا تقریبا 12 اعمال دي، نو چې کوم پکې تاسو ته اسان وي هغه پکې کوئ. ها لومبیا خو دا چې 15 وخته مونځ اهتمام تاسو وکئ، 15 وخته مونځ اهتمام وکئ. صحیح شوه. دویم دا چې د هر قسم ګناهونو نه تاسو ځان محفوظ وساتئ، خاص کر د بدنظرۍ نه. بدنظرۍ ته څوک ګناه نه وایي، ها پردو ښځو ته کتل دې ته څوک ګناه نه وایي، یا پردو ښځو څخه خبرې کول یا ګانې بجانې اورېدې دې ته د سره څوک اړو ګناه نه وایي، دا پرېږدوئ. خپل نوکان وغیره دا کټ کئ، هم یا کم زاید ویښته چې دي نو هغه لر کئ. د هر فرض مونځ نفس 33 مرتبه سبحان الله، 33 مرتبه الحمدلله، 34 مرتبه الله اکبر د هر فرض مونځ نفس دا شروع کئ. په دې 10 ورځو کې د درېیمې کلمې ورد شروع کئ، سبحان الله والحمدلله ولا اله الا الله والله اکبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظیم. صحیح شوه. او کم از کم دا 10 ورځې روژې خو چې هر انسان ویسه کو 10 ورځې نشو نه د یوم عرفې روژه د خامخا ونیسي. د دومره پیدا لګی انسان چې ټول کال روژې ونیسي، ها یا د یو کال روژې ونیسي یوم عرفې.
بل تکبیرات تشریق بلند اواز سره د هر فرض د اختر نه یو ورځ مخکې یعنی د نهې په ورځ باندې سحر مونځ نه واله تر د غټ اخره د درېیمې ورځ د مازدیګر مونځه پورې به سبحان الله الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر ولله الحمد دا په نارینهو زنانو باندې ویل واجب دي. ها د اختر نه یو ورځ مخکې د عرفې په ورځ سحر مونځ نه واله تر د اختر د درېیمې ورځې پورې به دا په نارینه او په زنانو باندې واجب دي. هر فرض مونځ نه پس به یو پیره په تیز اواز وي، زنانه په ورو اواز وي، نارینه په تیز اواز وي. ها دې ځان پوهېږئ. روزانه کم از کم 10 منټه یا 15 منټه قرآن تلاوت له ټیم ورکئ، دا ځان باندې معمول کئ. ها کم از کم په ورځ کې چلتے پھرتے وصلی الله علی النبی الامی وصلی الله علی النبی الامی درود شریف رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم باندې ویل صحیح شو. او بل چې د محترم تهجد کول، کو څوک تهجد د نیمې شپې نشي را پاسېدلی د ماسخوتن د فرض او د سنت او د ویترو نه مخکې، لکه سنت لومبیا د فرض وکړه که نه، بیا د سنت وکړه، بیا د 2 رکعاته دغه وکړه تهجد په نیت باندې د 4 رکعاته وکړه، 2 دې وکړه، بیا د هغې نه پس دې ستا سترګې کولاو شي یا کولاو نه شوي، الله تعالی د تهجد ثواب درکو. یا بس اسانه دغه کې د ماسخوتن د مونځ نه پس 2 رکعاته 4 رکعاته نفل کوئ، تهجدو کې به الله تعالی حسابوي. بل د ماښام د مونځ نه پس 4 رکعاته اوابین مونځ دی. ها 2 رکعاته 4 رکعاته دي، په دې باندې الله تعالی د 12 کالو نفلي عبادت ثواب ورکوي. ها بل اخره حقوق صدقه او حقوق العباده حسب استقامت روزانه صدقه ورکوي، چا 10 روپۍ کېږي، چا 15 کېږي، چا روټۍ کېږي، چا ترکاري کېږي. صحیح شوه. او بل دا چې حقوق العباد د بل مسلمان ته په ژبه تکلیف مه ورکوئ، بل مسلمان ته په لاسو تکلیف مه ورکوئ، بل مسلمان ته په هیڅ یو پردی حقونه مه خورئ، پردی حقونه ورکوئ، یا پردی حقونه غضب کول یا غبن کول یا په څه طریقې سره وهل، نو دا قسمه انشاءالله دې نه هم ځان وساتو. دا ټولې کومې خبرې چې دي دا د اخیری عشرې دا اوس چې کومه عشره روانه دی دي، خصوصا بیا چې کومه د عرفې ورځ د محترمونو په دې باندې کښېنئ 2 رکعاته نفل وکئ او بیا 314 پیرې لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. په یقین په دهان په سوچ سمه سره دا 2 رکعاته وکړه، الله تعالی نه وغواړه په دغه شپه باندې د عرفې په ورځ او یا په شپه باندې انشاءالله چې الله تعالی به دې حامی و ناصر مددګر شي، الله تعالی به دې حاجت پوره کړي. د اعمالو هم وکئ او دقه د لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین دا وظیفه هم انشاءالله تاسو په دغه شپه باندې وکئ. الله تعالی دې ستاسو حاجتونه پوره کړي، الله تعالی مشکلات پوره کړي، الله تعالی